دا وخت تاسو لا خبر درکو چې نوخار امانګړ پول سره نږدې دزې شوې دي د کوم بوجه چې پولیس الکار په حق رسیدلې ده د پیښې ته نفرې ورسېده او مړی یې پوسټمارټم د پاره هسپتال ته یوړو پولیس دغه د پیښې پاکلا تفتیش شروع دی د نوخار امانګړ پول سره نږدې دزې شوې دي د کوم په نتیجه کې چې پولیس الکار په حق رسیدو د پیښې ته نفرې ورسېده او مړی یې پوسټمارټم د پاره هسپتال ته یوړو د پولیس دغه د پیښې پاکلا تفتیش شروع دی.